تجري اور جی غلام. بالکل اغي پئیے کی ما درخواست ور کڑے دے اس میں جمع کو درخواست ہاں گل دی چیر تکڑی گولا آو اسی چو سے بد ریکارڈنگ لگوم نو ریکارڈنگ ہم تے لم ورے گھا ہاں گل دی چیر تکڑی گولا گولا ہاں دی میا خلی باو ہاں خان بابا والا ہاں گین نہ بدرنگا ای جو سارے ہاں بو سورا کے دمر مان دا بد کما ہاں کین کو بلا دی خوشی کم ہاں دی پیر روز مروسی ہاں دی دا شاپ ہاشی بانی گولو کے اوه غين نبا درنجا دي تا چه سڑه پی تیل هم نلگی و پا او چه پی غی چه دا کونه بیا اوه غين نبا درنجا دي نا دا سه سڑه پا کار ده چه پا دیا اوه ستا پا سوره که من مار در بوزی کما کین کو برادر ای دا ستا کاغی استرگی دنی مولی اخوشا ای پا سوره که من مار در بوزی کما این کین کو برادر خوشی کما ایسی جانی شاکی مولا دا ما تا بیارا چی مرا لیگا تا ما تا کسان نو لیگ دار غین سران ناستی بیا ما تا مو آئی را چیر او دو گل چاہت پندی او دو گل چاہت پندی او گل ناولی گا او زوری جرا او غین نبا درنگا دستا گورا دا سق غین سران دی دا دوانا یار او چی تا بجی بات بلا دا کی جرا گان نم باولو دادار بابروٹ کنیان دی ورگا دی بزو سو غیم سبرو کا او د غین نبا درنګ او د پردو سبا تاسو زار بابا پردو تاسو زار بابا یار د پردو مروسی د پردو مو مروسی دراوا پالوانا پالوانا او دراوا پالوانا او دراوا تاسو ګور نظر پالوانا چی شه و ګرای پالوانا او دراوا چی شه و ګرای پدې ګورې د تر د تاسو وې ګرو کو نیانو وې ګرو وې ګرو اچھا ته دیو ګرو پالوانا انا لګیو ګراوا کښه ته دی وګراوا او دراوا لګ خارغ به درته کړي وګراوا وګراوا کمالو جمال چې دی پوه سول دا یو یو تپ تنکان دی دا دیو نو ګیلان مالګرو دی کوچا یو لاسو غول زما د طرف 50 روپې نام دی کو په دې غیم باندې چارا کینول زما را طرف 70 روپې نام دی چا پوه چا خلیفہ یا غو جان سنگو والو زبا یو کرول په انعام ورکوم او کو ټیک بخشی رحمان کوشی باندې غول کر یو نیم لا کر کوم نا پهلوان غړی دې کې فارسی کور سره وږي فارسی او دا دې ما دې کین نه بدرنګا دا او دې ما دې کین نه بدرنګا او انا دې پوس پچ دې باندې مرتا کمال کو نه کې د سر مار دل خوشی کما کین کوبرا دل خوشی کما سر مار دل خوشی کما کین کوبرا نه نه ټپیو ک ټپیو ک کمال ټپیو ک کمال ټپیو ک خای سټ ټپیو او کو نه دی پاس په پولا کې دنو د غر په سر باټر ما تر در خیز او ما په پالوان خدای دې نه تکیر کنو چې ته وی وی کې او زه دې پسوله لاس وخم سورې دې تنگ دې نو پهلوان سره بادرنګ دې پتا سودوانو کې به وخینا او پهلوان نو او دا به پټي پانټو پانټو پټي ته هو باندې وړم نه نه په ځان باندې ما خدای دې چیر پاو کې مستر کنو و چې ډاکټران دې پوسوم وینو لاس وخینا تا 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 او پهلوان نو خدای دې بعد په لاره کې مړ کنو او خدای دې بعد په لاره کې مړ کنو پهلوان نو وچی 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 جناغان کوڅن به لا سو وخینا تا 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 کوسی دې دوه سړی او غیرا ټینګ وا خان بابا واز نو وا بخیر رحمان وا یا جانان دې شیرزاد را ناغو بختی رحمان و خان بابا والے دینو او دی جانی سن چاکی نو خود سکڑے وی مینا نو تن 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 پر سوری وہ